بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ان شاء الله موږ د ساینوویل جاینټ په اړه خبرو کوو. ګوره موږ په تیر شوي ټاپک کې د جاینټس په اړه خبره کړله. جاینټ موږ هر هغه ځای ته وایو چې په کوم ځای کې باندې دوه هډوکي ملاویږي. بیا موږ د جاینټ کلاسیفیکیشن کړو. جاینټ موږ په دوه طریقو باندې کلاسیفیکیشن کولی شو. یو د فنکشن په لحاظ سره او مطلب د موومنټ په لحاظ سره او بل د سټرکچر په لحاظ سره. نو د سټرکچر په لحاظ سره چې کوم موږ جاینټ کلاسیفای کړو هغه کې زموږ سره یو فیبرس جاینټ و، بل پکې زموږ سره کارټیلیجینس جاینټ و او دریم پکې زموږ ساینوویل جاینټ و. نو موږ په هغه لیکچر کې هم د ساینوویل لږه شان خبره کړله. نن به موږ د ساینوویل جاینټ مطلب سټرکچر باندې به دوباره خبره کوو په ډیټیل، او بیا به موږ د ساینوویل جاینټ مطلب چې کوم سب ټایپس دي مطلب سب کلاسیفیکیشن چې کوم د ساینوویل جاینټ دی په هغې به انشاءالله خبره کوم. دلته اوس اول وګورئ ساینوویل جاینټ کې به یوه خبره یاد ساتئ چې دې کې کوم جاینټ جوړېږي په هغه جاینټ کې په جاینټ کیویټي بس د یو هډوکي او د بل هډوکي په منځ کې به یو ګیپ یو غار شان وي. د دې ساینوویل جاینټ د جوړېدو مقصد دا دی چې دلته کې مطلب کومه دوه هډوکي مطلب هغه دوه هډوکي په منځ کې په فریکشن کمیږي. اوس فریکشن څه ته وایي؟ فریکشن مطلب چې دوه څیزونه یو بل داسې مږلی کېږي په منځ کې دا کوم فورس پیدا کېږي دې ته موږ فریکشن وایو. نو ساینوویل جاینټ مقصد دا دی چې دې کې به مطلب یو هډوکی د بل هډوکي نه بل لري، دې کې به یو کیویټي یو غار وایي څنګه اوس یې جوړو او په دغه کیویټي کې به بیا یو خاص اوبه وي. ټیک ده. نو دغه اوبه به زموږ سره د یو هډوکي او بل هډوکي په منځ کې فریکشن کموي. نو مطلب بیا به یو هډوکي او بل هډوکي د یو بل سره نه لګي، فریکشن به نه کېږي. چې نه کېږي نو مطلب بیا به دغه هډوکي نه خرابېږي. نو اوس موږ د دې ساینوویل جاینټ مطلب په سټرکچر خبرو کوو. په دې کې مطلب زموږ سره یو دوه هډوکي مطلب دلته مال ادارې جوړ کړي دي. ټیک ده. نو په دې کې ما تاسو ته ویل چې په یو ساینوویل جاینټ کې څلور پنځه شیونه کېدای شي. څلور پنځه شیونه نه جوړ یو سټرکچر وي. نو په دې کې خو دا ارټیکولیټینګ دوه بونز شو، یو هډوکی دا دی یو دا دی، دې ته موږ ارټیکولیټینګ بونز وایو ځکه چې دا او دا یو بل سره ملاویږي. د دې په منځ کې چې دا کوم جاینټ دی دې ته موږ ساینوویل جاینټ. په دې کې اولې خبره ده په دې کې چې زموږ کومه دا هډوکی په دې هډوکي به د سر د پاسه زموږ څه شی دی دا زموږ سره کارټیلیج دی. په دې سور کلر ته ما څه شی جوړ کړو دا زموږ سره کارټیلیج و. دغه شان په دې هډوکي هم زموږ سره دلته دا کارټیلیج. اوس دویمه خبره به دا چې کوم دا کارټیلیج دی په دې کارټیلیج د پاسه زموږ سره یو نریشن پرده تلي دا په دې بلیک کلر چې ما جوړه کړه داسې دا پرده داسې بره بیا داسې راتاو شو داسې ورته وګورئ زه چې څوم کوم دې ته ګورئ او دا بیا داسې راغله. دا پرده ده، د دې پردې نوم زموږ سره دی ساینوویل ممبرین. د دې اصل مطلب زموږ ساینوویل مطلب وي. په دې پرده کې دا کومه دنده ګیپ پیدا شو ټیک شو یا کومه غار پیدا شو دې ته موږ وایو ساینوویل کیویټي. ښه جناب. او دې ممبرین چې دا کوم سټرکچر جوړ کړو دې ته موږ وایو ساینوویل کیپسول. دا دوباره دا ټوکی دی په د کارټیلیج دی، دا ټوکی دی په د کارټیلیج دی. په دې کارټیلیج د پاسه دا زموږ سره داسې دا پرده تلله داسې دا پرده او دا پرده بیا داسې راتاو شو بیا داسې راغله. کلیر. نو دې پردې زموږ سره یو غار جوړ یا موږ ساینوویل کیویټي وایو. دې پردې ته په خپله موږ ساینوویل ممبرین وایو او دې چې کومه دا کیپسول غوندې کې شی جوړ کړي دې موږ ساینوویل کیپسول وایو. اوس چې کومه دا ساینوویل ممبرین دی دې ساینوویل ممبرین کې زموږ سره خاص سیلز دي. ټیک ده. ساینوویل ممبرین کې خاص سیل دی. نو دا خولې زموږ سره یو خاص اوبه جوړوي. څه شی جوړوي؟ خاص اوبه جوړوي. هغه اوبو ته موږ وایو ساینوویل فلویډ. دغه اوبه د دې ممبرین نه پاته دې کیویټي ته راوځي، دې کیپسول ته بار ته راوځي. دلته په دې سور کلر چې ما دا ډاټ اډ وکړو مطلب دا زموږ سره فلویډ دی. دا زموږ سره په دې جاینټ کې څه دي دا اوبه دي. نو اوس د دې اوبو مقصد دا دی دا کومه چې په دې کې جوړ شوی دا هم یاد ساتي چې لکه دا زموږ سره عامې اوبه نه دي دا بلکې خاص ټینګې شیان اوبه جوړېږي. د دې کمپوزیشن به بیا چېرته ووایو د ساینوویل فلویډ چې په دې کې څه څه دي، خو دومره یاد ساتئ چې دا لکه ویسکس غوندې اوبه ده. نو اوس د دې مطلب دا دی چې دا هډوکي او دا هډوکي به د یو بل سره نه میلاویږي. دا اوبه به دا فریکشن مطلب ختموي. لکه زه تاسو له مثال درکوم، تاسو که فرض که یو مضبوطه غوندې کې تیلۍ فرض که دغه تیلۍ د اوبو د ډکولو نه مخکې ته داسې میلاوئ ټیک شو. فرض که دا یو سایډ شو دا بل سایډ داسې میلاوي دا به میلاویږي. خو که فرض که دې په منځ کې ته اوبه ورته دا بیا نه میلاویږي او تیلۍ ته وتړئ. دغه مثال د دې هم دی. دلته کې دا اوبه دي دا اوبه مطلب دا پریشر که فرض که په دې هډوکي د پاسه راځي نو دا پریشر به څوک برداشت کوي؟ دا به دا ساینوویل فلویډ برداشت کوي. دا خبره به اوسه یاد ساتئ. دا خو زموږ سره ساینوویل جاینټ سټرکچر. بیا د دې نه بار زموږ سره دلته کې مطلب لیګمنټ لګېدلي
او د لیګمنټ په اړه کې ما تاسو خبره کړې و. ټیک شو. لیګمنټ زموږ سره یو کلکټیو ټیشو دی چې دې په ماده سره زموږ سره دا ډوکې او دا ډوکې تړلی شوي دي کلک. دا زموږ سره کمپلیټ یو د ساینوال جاینټ سټرکچر شو. یو به زموږ ساینوال کیویټي ده، ساینوال ممبرین دی، ساینوال کپسول، ساینوال فلویډ او مطلب ارټیکولیټینګ بونز پکې دي، ارټیکولیټینګ بونز دا او دا. او د دې نه علاوه پکې زموږ سره دا لیګمنټ شي. لیګمنټ دا څلور پنځه شیونه شو، 1 2 3 4 5 6 شپږ سیزونه زموږ سره دا جاینټ جوړ کړی دی. او ما تاسو ته مخکې ویل د دې مقصد دا دی چې مطلب دلته کې فریکشن ختم شي. فریکشن ورسره ختمېږي چې دلته غار دی، کیویټي راغله، کیویټي کې اوبه دي او دا اوبه به زموږ سره دا فریکشن کموي. اوس په موږ د دې ساینویل جاینټ مطلب سب کلاسیفیکیشن وکړو د مومنټ په لحاظ سره. ساینویل جاینټ زموږ سره په جسم کې ډېر شي دي، مختلف قسمه دي، شپږ قسمه دلته ما لیکلي دي. نو دیو دا مومنټ نه دی، دا د مومنټ په لحاظ سره څوک مومنټ یو شان به کوي، څوک به مطلب بل شان کوي، ډایرکشن په لحاظ سره. دغه په لحاظ سره به اوس موږ د دې کو کلاسیفیکیشن. نو په دې کې اورنۍ چې زموږ سره کوم جاینټ دی هغه زموږ سره ده هینډ جاینټ دی. هینډ جاینټ مطلب دا داسې جاینټ دی لکه فرض کړه زموږ سره په کور کې چې کومه دروازې په کمره کې، نو دا زموږ سره د دروازه شاته راځي او مخې ته راځي. لکه اوس زموږ په دې جسم کې داسې جاینټس دی چې هغه مطلب دو طرف ته مطلب حرکت کولی شي. لکه بالفرض که زما دا لاس دی، دا لاس دی، ټیک شو. نو دا داسې رابند شو، ټیک ده، او واپس په داسې ځي. د دې ایلبو جاینټ خبره ته کوم، دا داسې رابند شو او واپس به ځي. دا ایلبو جاینټ بل قسم حرکت نشي کولی. نو داسې جاینټ ته مونږ څه وایو؟ داسې جاینټ ته مونږ وایو هینډ جاینټ. او هینډ جاینټ به مطلب څنګه حرکت کوي؟ دا به زموږ سره بیک اینډ فورت. نو دلته کې اوس دا خبره یاد ساتئ، دې حرکت چې کوم به زموږ سره دی هغه ته مونږ ایکسټینشن وایو، ایکسټینشن. او بل زموږ سره څه شی دی؟ فلیکشن. فلیکشن. اوس ایکسټینشن څه ته وایي؟ لکه ما تاسو ګورئ دا زما سره لاس ما رابند کړی دی، دې غځولو ته مونږ ایکسټینشن وایو او بیا واپس رابندولو ته مونږ فلیکشن وایو. نو دې حرکت زموږ سره فلیکشن، ایکسټینشن، فلیکشن او ایکسټینشن دا بر دې زموږ سره مطلب حرکت کوي. د دې مثالونه زموږ سره ډېر شه مثالونه دي. د هینډ جاینټ خبره ته کوم مثال یو زموږ سره دی ایلبو. دا ایلبو چې مې ته کوم وایو ایلبو، ټیک ده. د ایلبو نه علاوه زموږ سره لاندې چې کوم نی دی، دا نیم زموږ سره دغه شان حرکت کوي. او د نی نه علاوه زموږ سره انکل، انکل زموږ چې کوزه کوم خپه په خپه کې چې کوم دا جاینټ دی، دا انکل جاینټ دی کنه، دا بره پنډۍ ده د خپه ده. دلته کې دا انکل جاینټ دا شو. او بل زموږ سره دی انټر فلینجیل جاینټ. انټر فلینجیل جاینټ. انټر فلینجیل جاینټ څه ته وایي؟ مطلب موږ فلینجز ویلي، لکه دا فلینجز دی کنه، د دې فلینجز لکه دا دی او دا دی. دا ګوته کته داسې راباندې داسې دا داسې حرکت کولی شي، بل داسې یا داسې شاته نشي تللی. نو دا انټر فلینجیل، انکل، ایلبو، نی. دا شو زموږ سره د هینډ جاینټ مثالونه. هر دې نه بعد بیا زموږ سره دی بال اینډ ساکټ جاینټ. د بال اینډ ساکټ جاینټ د نوم نه پته لګي، لکه زموږ سره په دې کې به داسې یو وډوکی داسې غار شان جوړ کړی، لکه بالفرض کې دا زموږ سره یو وډوکی دی، ټیک ده. دا شو زموږ سره ساکټ. دا یو وډوکی دی ساکټ شان جوړ کړی ده. او په دې کې به زموږ سره بل اډوکی لګېدلی، هغه بل اډوکی به هغه کوم شکل چې دی هغه چې د بال په شان وي، دې ته موږ وایو بال اینډ ساکټ جاینټ. دا یو وډوکی دی په دې سور کلر او دا بل، او دا په دې تور کلر دا بل وډوکی دی. نو دې داسې غار شان جوړ کړی دی. بالفرض کې دا زموږ سره دا لاس دی، ټیک شو، دا یو وډوکی دی او په دې کې دا کیویټي جوړه ده غار شان، او بل پکې دا اډوکی دی، ټیک ده. نو دې کې به دا اډوکی هر طرف ته تاویږي راتاویږي. نو د دې بال اینډ ساکټ زه تاسو ته مثال در کوم، لکه بالفرض کا دا زموږ سره یو شی دی که هر څه ساکټ شان شی دی، کلیر داسې ده. او په دې کې دلته کې داسې زموږ لګولی دی دا، ټیک شو. نو دا هر طرف ته حرکت کولی شي، داسې اخوا دېخوا هر طرف ته تللی راتلی شي. ښه جناب، د دې بال اینډ ساکټ جاینټ زموږ سره مثالونه څوک دي؟ د دې مثالونه زموږ سره ښکاري مثالونه دي. دا برې دوږي مطلب پکټورل ګارډل چې کوم جوړ دی په هغه کې بیا دا هیمرس ورسره لګېدلی ده. دا هیمرس دی دا په پکټورل ګارډل کې دا اټیچ دی که نه، دا هر طرف ته حرکت کولی شي، ټیک شوه. مطلب داسې هم تللی شي، داسې هم راتلی شي، مخې ته هر سایډ ته روټیشن هم کولی شي. نو زموږ سره زموږ په جسم کې لکه زه تاسو زه د لیکم، لکه فرض کړه دا زموږ سره دا ټیک شو، دا ښکته نه ملا وډوکی دی او دا پکټورل ګارډل دی، په دې کې دا وډوکی دا، په دې کې دا، او بل زموږ سره هیپ جاینټ دی لاندې، دا مطلب فلوی ګارډل کې چې کومه پیمر لایي، ټیک شو، ښکته دا پیمر.
نو دا څلور جاینټ زموږ څه شي د بال اینډ ساکټ جاینټ دی. په دې کې دا پیکټورل ګارډن مطلب ساکټ جوړوي او دا هیمرز زموږ سره بال جوړوي. د دې په سر باندې د بال دی. نو او د دې ډایرکشن د دې حرکت کوم طرف ته دی؟ any direction دی په هر طرف کې حرکت کولی شي. جناب د دې نه علاوه بیا زموږ سره د ګلایډینګ جاینټ او د ګلایډینګ جاینټ ته موږ دویم نوم ویلی شو فلینر جاینټ. جناب د ګلایډینګ یا د فلینر جاینټ زموږ سره مطلب څه شو چې په دې کې به مطلب یو دواړو کې داسې په یو بل باندې خویږي شان یو بل څه به داسې حرکت به کوي په یو بل لپاسه به ګلایډ کېږي داسې به یو بل به خویږي. لکه مثال دا زموږ سره یو ډوکی دی ټیک ده او داسې زموږ سره دا بل ډوکی دی دا ډوکی به په داسې خویږي راخویږي داسې به پسې راځي داسې او یا داسې. د دې مثالونه زه تاسو درکوم نو بیا به پوه شئ. زموږ چې کوم اینکل دی او یا زموږ سره کوم دلته دا مړوند دی په دې مړوند کې زموږ سره مطلب کارپل لګېدلی دي که نه په کارپل کې څو هډوکي دي؟ 8 هډوکي دي 1 2 3 4 5 6 7 8 دا 8 هډوکي دي. دغه شان زموږ سره په اینکل کې 7 هډوکي دي 1 2 3 4 5 6 داسې 7 هډوکي دي. نو دا هډوکي د یو بل باندې داسې خویږي. دلته ما فرض کړه دا دوه هډوکي ترې راغلي دي دا په یو بل به داسې سلایډ کېږي خویږي شان. دا زموږ سره مطلب دې ته موږ ګلایډینګ جاینټ وایو. د دې مثالونه زموږ سره مطلب دغه دی مړوند کې چې کوم دی دې ته موږ انټر کارپل وایو. انټر کارپل ټیک ده. انټر مطلب بټوین ټو تھنګ او کارپل دې کارپل منځ کې د کومه 8 هډوکي دا په یو بل لپاسه سي خویږي او بل زموږ سره انټر ټارسل. خجانه د دې نه علاوه بل زموږ سره دی الیپسویډ جاینټ او د الیپسویډ جاینټ د موږ کونډیلایډ جاینټ هم ویلی شو. د دې کونډیلایډ جاینټ یا د الیپسویډ جاینټ زموږ سره مثالونه زه تاسو ته درکوم. میټاکارپوفیلینجل مطلب دا دی چې زموږ سره کم میټاکارپل دي دلته دا کارپلز دي او دا زموږ سره دا میټاکارپلز دی په دې لاس کې که نه دا بالونه دلته چې کم وړه ګولي دا کارپلز دی په دې لاس کې دا اوږده هډوکي څوک دي دا میټاکارپل دي. نو د میټاکارپل او د دې پیلینجز منځ کې کم دلته دا جاینټ جوړېږي لکه زموږ سره تاسو دلته وګورئ دا میټاکارپل دي دا او دا پیلینجز دي. نو دې میټاکارپل او دې پیلینجز منځ کې دلته کم دا جاینټ چې دی دا نو دا جاینټ زموږ سره مطلب دا زموږ سره الیپسویډ جاینټ یا کونډیلایډ جاینټ دي. د دې نه علاوه زموږ سره بل زموږ چې کوم سکل دی سکل مطلب بر دا سر چې دی او د سکل او فرست ورټیبرا لکه بالفرض کې دا زموږ سره فرست ورټیبرا ده په دې باندې زموږ سره چې کوم دلته دا جاینټ جوړ دی د دې سکل ده ټیک ده. دا زموږ سره مطلب الیپسویډ جاینټ یا کونډیلایډ جاینټ دی. دوی زموږ سره کوم حرکت کولی شي؟ دیو فلیکشن کولی شي او ایکسټینشن. نو فلیکشن مطلب دا لکه فرض دا سر دی دا داسې هم راماتولی شم داسې ټیک شو دا فلیکشن شو او واپس دا ایکسټینشن شو. یا فرض که زموږ سره چې کوم دا ګوتې دي دا داسې راماتېدی شي نو دې دا څه وکړو دې فلیکشن وکړو او واپس ایکسټینشن یې وکړو ټیک ده. د دې نه علاوه بیا دیو ابډکشن هم کولی شي او اډکشن هم کولی شي. اوس ابډکشن او اډکشن څه ته وایي؟ د دې نه مخکې زه تاسو له مثال درکوم. لکه فرض که زموږ سره دا لاس دی دا لاس د دې خپل سنټرل چې کوم دلته فرض که داسې یو د دې سنټر نه یو ایکسس لاین نه دا لاس داسې اوې داسې وړمه اوې لرې وړمه دا زموږ سره شو ابډکشن دی حرکت ته موږ وایو ابډکشن. او دا لاس چې واپس د خپل سنټر ته راوړم د سنټر منځ ته نو دې ته موږ اډکشن وایو. زموږ سره د الیپسویډ جاینټ چې کوم دي دا زموږ سره کوم حرکت کولی شي مطلب دا ایکسټینشن کولی شي او د ایکسټینشن نه علاوه دا موږ سره فلیکشن کولی شي او د فلیکشن نه علاوه ماته تاسو چې دا ابډکشن کولی شي ابډکشن او د ابډکشن نه علاوه دا موږ سره اډکشن هم کولی شي. په ابډکشن او په اډکشن او په ایکسټینشن او په فلیکشن ماته تاسو پوه کړئ. دا زموږ سره مطلب میټاکارپوفیلینجل دا چې کوم جاینټ په دې کې دی او بل د سکل او دلته چې کوم اولنۍ ورټیبرا ده د هغو په منځ کې چې کوم جاینټ دی دې سر د حرکت ته تاسو دوباره وګورئ. فرض کړه دا زموږ سره شو فلیکشن او په زموږ سره دا ایکسټینشن شو او اوس د سنټر نه زه خپل سر او اوس د سنټر نه مطلب دا خپل سر زه اوې داسې وړم داسې ټیک شو دا زموږ سره څه شی شو دا شو ابډکشن او واپس سنټر ته راوړل دا شو اډکشن. خاله دې نه بعد بیا زموږ سره فورورډ جاینټ مطلب دا دی لکه بالفرض کې دا زموږ سره یو سیز دی یو ایکسس دی ټیک ده او په دې کې فرض کې دا سر زموږ سره دا سر به داسې روټیټ کېږي تاویږي ودې نه دا سر به داسې تاویږي ایکسس به خپل ځای کې باندې دا به داسې روټیټ کېږي دا سر. نو دې جاینټ مثال موږ له پکاره دې مثال زموږ سره دی لکه بالفرض کې دا زموږ سره دی ټیک ده. هر چې چا سره جاینټ جوړوي خو د اوله ورټیبرا سره جوړوي که نه دا د اوله ورټیبرا سره دی
اوس دلته وګوره زموږ سره چې کوم دا اوله ورټیبرا ده فرست ورټیبرا او دلته چې ورته لاندې زموږ سره کومه دویمه ورټیبرا لګېدله دویمه سیکنډ ورټیبرا لکه بالفرض کړه زموږ سره سیکنډ ورټیبرا ده ټیک ده نو زموږ سره د دې فرست ورټیبرا او د سیکنډ ورټیبرا په منځ کې چې کوم د دیو دا جاینټ دی دا تاسو دا سپوز کوم ټیک ده نو په دې کې دا داسې تاویږي لکه اوس ما تاسو ته د سر په باره کې خبره وکړه که نه سر لکه مخې ته راوړو یا شاته وړو یا داسې وړو یا داسې وړو دا خو زموږ سره د دې جاینټ کارو د دې الیپساید جاینټ یا د کونډیلایډ جاینټ کارو که نه خو دا سر مونږ داسې هم تاوهلی شو داسې مومنټ ورکولی شو که نه نو دا مومنټ ورسو ورکوي دا له موږ سره فورډ جاینټ ورکوي فورډ جاینټ لکه زموږ سره کلته چې کوم نږدې فرست ورټیبرا ده او بیا چې کوم زموږ سره دا سیکنډ ورټیبرا ده نو د سیکنډ ورټیبرا او د فرست ورټیبرا په منځ کې چې کوم جاینټ دی دا جاینټ زموږ سره فورډ جاینټ دی خو زموږ سره دلته اخرنی چې کوم جاینټ دی هغه ته موږ سیډل جاینټ وایو د سیډل جاینټ مثال درکوم کارپو میټاکارپل جاینټ ټیک ده د سیډل جاینټ مثال زموږ سره شو کارپو میټاکارپل جاینټ د کارپو میټاکارپل جاینټ مطلب دا دی لکه زموږ سره چې په دې داسې کې کوم دلته شاته دغه لګېدلی دا تا ډوکې لګېدلي یا تا ټیک ده په دې پسې بیا زموږ سره ټوټل دا نورې ګوتې نه بلکې صرف د تم خبره کوو دا غټه ګوته نه ده د دې خبره موږ کوو دې ګوتې له موږ داسې روټیشن ورکولو شي داسې تاوهلی شو که نه داسې دا نو دلته کې زموږ سره دا کارپل دی او د دې کارپل سره چې کوم د دې غټې ګوتې میټاکارپل دی دا داسې میلاو دی دا نورې خو هم زموږ سره ګوتې داسې میلاو دی خو زه دا تم بیا دا نو دا تم چې کومه روټیشن زموږ سره داسې کوي دا جاینټ چې کومه د دې میټاکارپل او د دې کارپل په منځ کې چې کومه دی دلته دې ته مونږ کارپو میټاکارپل جاینټ وایو دا جاینټ زموږ سره کومه جاینټ دی دا زموږ سره سیډل جاینټ دی نو دا شو زموږ سره نننی ټاپک د ساینویل جاینټ په باره کې امید کوم تاسو په دې پوه شئ بیا به که خیر ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ